السلام علیکم ناظرین، اس وقت میں موجود ہوں ایم کے سپر مارکیٹ میں جو ایئرپورٹ روڈ عالم آباد چوک پر واقع ہے۔ یہاں پہ ضروریات زندگی کی تمام تر اشیاء جو ہے بازار سے باہر دستیاب ہے۔ اس حوالے سے ہم مزید معلومات جانیں گے یہاں کے کسٹمر سے کہ وہ ایم کے سپر مارکیٹ کے بارے میں ان کے کیا تاثرات ہیں اور وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کے ریٹس واقعی کم ہے یا نہیں۔ آئیے چلتے ہیں۔ جی گل گتوں کو پتا موقع اجی صاحب مجھ سر موجود دی د خپل شاپنگ کھڑی دی مجھ معلومات رکھی چې دوی ریٹ کوالٹی انتظامیہ پدیا والا۔ جی اجی صاحب تال تو سودا وکل څنګه ریٹ سی؟ ہاں سودا وکا بات ہو ریٹ ہو ش ریزنیبل ہو، لیکن زخل دلتا اولا وردہ راغل ہے داخل وچ کور تا ورسم چ لسٹ وات اشکارا کم معلومات ہوشی اصلی خود بارشخانے والا بیا مشتا رپورٹ سم را کئی، لیکن ما تا دخل گو چکشم چا چوک میں آوری دلی دی آگو گر را تا ولی دی چی دا دکان کی مال ہم قیمت لخواہ شد دی، ہم کوالیٹی لخواہ شد دی اور کم سرویس شد دی، یا سرویس ہم دیر شد نمور پا دغا دغا با اندلت نندائی را غلی دا سامان سواقس دی یہ سلا نور لج اخلو اس منان۔ جی محترم، دا ایم کے سپر مارکیٹ پا والا تا چوائے دو دوی ریٹ کوالیٹی انتظامیہ؟ دا ایم کے سپر مارٹ سے خودی ڈیر شا لوکیشن پارکنگ لری انتظامیہ ہم ڈیر شا دا نور سٹور لو مشکل دی دی ریٹ دی کاپی ش ریٹ دی چیر چول سیل ریٹ دی دلی ما غت پاغ ریٹ مشت شی مے ملاوی ج مج ڈیس ڈیر مطمئن او فلا رکھی دی ڈیر ش زئی دی ڈیر مرنا ڈیر من جی قدر من ایم کے سپر مارکیٹ پاولا چا دا ڈیر ش مارکیٹ دی ریٹ پاولا سرو مناسب دی او کولٹی ہم ڈیر ش من۔ السلام علیکم، او دا ایم کی سٹور تر اغلی نو تیر واریم چی پدالار تی ریجو نو خاما خاصی او گورو چی نیوشان را غلی پل اللہ ہو ری های شی نو دل ترالو دا خاص کری دا ڈرائی فروٹ یا دیر شکوی لیچانی را غلی دی او دا او کتل دا ویشنام سا دا کاجور را غلی و دا با مونگ پاڈر بانی دا غزی سر آگوشتر نو دا وصل تومی ویلی بل دی نو جو قدر من ایم کی سپر مارکیٹ پاوالا چوا دو دی ریٹ کوالیٹی و انتظامیہ؟ السلام علیکم، ستړی مې سرور څنګه ښه په خیر ایم کے سپر مارچ دی د دې په ولا سره دا بالکل نصیب د دې قیمتونه برابر دي، بلکې دا د پیملي د پاره چې ستاند لري راځي او د ته ډیر شمعولي او د ته چې کم د دې سره سامانونه دي ماشاءالله یو پلا دار سامان د تنظیم سره او بیا پر ریټ کې برابر دي او ماشاءالله دا یو ډیر ښه سہولت دی د دې علاقې د ریاشانو د پاره او الله پاک دې چې دې په کاروبار کې نورم ډیر ښه برکت وسی او خلک هم په سہولت کړي۔ جی محترم، دی جی کوالٹی و ریٹ و تا دا سودا و کل چنگ دی میسوس کل انتظامیہ پا والا چاو شا کوالٹی والا شا ریٹ والا شا مناسب ریٹ میں شا خلق میں۔ اجی خان جی السلام علیکم، من مجھ راغلی دلتا ایم کی سپر مارچ تا نو دلتا ایم شوپنگ وکی دلتا مجھ باول ماحول بانی خبر کوم فیملی دا پارا انشاءاللہ دیر فرینڈلی ماحول دی بل ریٹونی دیر زبردست ریٹونی دی او چکم شے دی آگے اے ون شے دی مجھ ڈیئر مطمئن نہیں رہتے شاپنگ سے مہربانی۔